لا ده نزل انا ايش مسنين وكم خرطي زواج وبكو اسمك ما شي تورنوليا تسشي تاسوي ما هو تاما سنك ولا تاسوي تا وعليكم دا السلام خبره وكرا خانا تاما ويلكم تاسو بودي شوي دا انا لك بس اوسو انا شوا زت تما زان سركينو جينكي وچ قول عليه ما شاء الله خكولا دا خودي بقواس خكولي ما دار كو كور منو كوري ممتي بدرنگ ممتي سي ده بقواس ما كو ها سليم قال له دلتو شكر دي قرات ماسا كور منو كوري ما وال ما خدي كلمنا دلتو بدرنگ السلام عليكم دا بودي دلتو خبر لگا السلام كنا پس سرد لالا دلکو بوده انگره ده خو گولم مینا وال بوده ده بوده او کنه دا دسی زوانه ده پور میلو گایس ملو بقواس تي بيوكو قول ملو عليه دوستاب قول عليه دوستاب مور در ولم خا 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 ولينا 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 بانشمنت کوا بانشمنت کوا دسو پانشمنت گیم دکا لو گاتو گیم ما گټلې بانشمنت کوا وایا بے زغت میلو يم لس بیرو وایا وعليكم السلام سلطانة ته چرته تلې سلطانة د لیول د لی غټ کا ل لس بیرو غیبت را باندې میلو کوته دي جنې وایا مخکي دبل تیر تیس کې بے زغت میلو يم لس بیرو وایا دبل تیر تیس نظرانه دي پانشمنت ويز بو ديم ليس بيري بانيشمنت درا خوله خوله دركم بیا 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 دغه دګه په وو باندې ولام دریم سره وای پانشمنت تا درې پانيشمنت دا دي چې دا ماکس په ماکس کې پورټر د نوا چا زما یې ډېر چی یا میلو وای ځانتا یو وای زه جوار نو لیم دا ستا پانیشمنت دی او کوم چې ما د پانیشمنت در کو نو بیا وتاویږي دنه تا یې ګوند ډبل ټیپ نه ډبل ټیپ دا هیڅ ساته دا خان چرته لړشې ما شو لړشيار دا دې ماته نسته رښتیا خان وی چپ اوس در ته پلی کوم پانیشمنت ورکم هغه دا کړی نه چې چوپ اوکي دونه ناز مکوه ولې ګایز زاغه کس نر غنم چې ډبل ټیپ تیس کی اسه مې مش شرمنده کوه پنیشمنت صحیح وینه او آیا چې نه وینه مو آیا وای زه غټ میلو ګولې خبره دا خبره مال خوله پنیشمنت را ګورې شپک کسان او شپک ګولونه شپک کسان او شپک ګولونه درته مې اوس نه وې شپک کسان شپک ګولونه دوستانو کول تاسو کور کول شي تاسو سره ګولونه شتا ثانک یو خان صاحب من مینان پینځه کسان نور مینور پلی کې درې کسان سلور کسان نور سلور کسان ډبل اوپن کې ډبل مینان ډبل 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 دغه سي دوه کسان نور درې کسان نور درې کسان نور مینان درې کسان درې کسان درې کسان مینان اولا هالو یو کس بل یو کس بل یو کس بل دی ګول دی یو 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 ګول یو ګول دی سو ګی پلی کې د ګولاري طرف نه زوکرا وړي خو پلی کې مینان ډبل رمو شیت سو کوم ګول نه رولیا اخ ام جیٹ کے تھینک یو تو ٹولو مننا چار لگا دا مار ڈبل تو پنشمنٹ کا کون ہوا میلو یم گٹ میلو یم مالا پنشمنٹ صحیح رہا جدو سے پنشمنٹ نے کم گٹ کیا گائز جس کو آسان ہے گائز پلیز یار دا تا سو سکوے دا گیم خورا باندے ہو گٹے کنے دس یو کس نشتا مالا ہم خلص تڑے کڑا پنشمنٹ کے او کون کے ابراخیم دے کسنن دے وہ میلو یم نه نه هو ميلو يم نه پنیشمنت نه کوي نه کو ګایز چې سونم کس مال پنیشمنت صحیح را کز ولې هم چې زه ميلو يم زه دایم زه دایم کومه تاله پن ته ما مات ګیر شوي کنه زویا ما کوم خو دې نه دا ګو بار اندر پن بس بیا پنیشمنت زما کو خو خان تر تل نه ثانک یو مننه ګای چې سونم کسانې سونه هم کسانې ټول ډبل ټیپ وکړي دا ما دا وری د ناراضي دي دي چرته لړشیا د دې څنګه پته لګی شي زړه دنو مله صحیح ده زویا دا لاس ګیم دی خاصه زم بیا پنیشمنت وې میلو يم زه دا پنیشمنت کوم دا تو کته میلو یوسف ویلکم شو یوسف ها ها جنگ مکوا مړه دا ګور کنه دا ګیم را باندې ګټ پتی نه زار یار یوسف دا ګور یوسف وګور ما مې چې ګورې ته مې لس ویری تو شې زه میلو يم ما ته چې میلو وای زه ولې میلو يم زه ما ته تو تا ما ته بګواس وکړه میلو وای شبا نه خان وو تو میلو وای ان ته ورشي خان کوم ورته کې میلو وای لس ویری ولې چې خان وي زه میلو يم زه ولې څه خپل خبر په خپل نه شم کولی دلته شیخ دوستانه من وکوي بس دې جنگ نه کو دې کار دې کنه بس دا درې مې ما ته ولې درې مې نه ګلاري ته ولې صحیح دا بیا جنگ نه کوما
قسم دي جي ما تا جايز دون لي دبل تيب اوكي تو وي كون اي ميلو زما زو يا سبينس و سبوغمي دا وي شيخا وي جار شمش دات كولي كامنتي اوكو واي دبا دبل تيب خورا تا تيس كي كن يار نوكي نوكي درتا سو مينو منافقه دا دبل تيب دلتا تيس كي مينو دا منافقه داوري قول عليه كلام منافقة ني قول عليه هميشة ريشا خبرة كريه سيدة لا يات ساكا يبقى كده يبقى كده دل تراخي كنا بيجي جنگ مكا بي كنا نو بيه سيكي بيمزا دري ما يندل تو دري التو لكن دي سيكي قول عليه يبقى كده كنا غلق دي سيكي بي جنگو كيسا خبرة نشتا دفا يانو نمورتو يلقو يريد والله اسي دا قتل والني ولدي كدو زبا دي خب روز دې راپوم دې ما ته دې پنیشمنت را باندې کړی روز موا ثانک یو روز چرالي مسکان ها مسکان خبرې سر ور سره ما سره خبرې شو مور ته ما یې ماته نه پلیګې و ما یې نه ته پلیګه شابه دې ما سره زید دیو څنګه روز دا چینه را لجینه دې جینه ته دا جوړ نه اوري جینه دا